د ننګرهار د ملي امنیت ریاست په هڅو و داعش وسلوال چې د ننګرهار ولایت په بیلابیلو ولسوالیو کې دولت ضد کړنې ترسره کولې تسلیم شول، او همدارنګه لس طالب وسلوال هم د خپل وسلو سره یو ځای د سولې له پروسې سره یو ځای شول. د ننګرهار والي شاه محمود میخیل وایي دغه وسلوالو د ننګرهار په خوږیاڼو، پچیرګام، اچین، چپرهار، کوټ او یو شمېر نورو ولسوالیو کې تخریبي کړنې ترسره کولې چې د ملي امنیت د هلو ځلو په نتیجه کې یا داعش تسلیم او وسلوالو طالبانو اصول وکړه. دغه ولس کسه چې تاسو ګوري چې وای داعش دی او لس طالبانو سره اړیکې درلودلې، د ملي امنیت د محترم رئیس صاحب او د منصوبینو په هلو ځلو باندې دی سره د حکومت سره یو ځای شول. دا د کې 15 ملي کلشنکوفونه، یو پیکا او یو سل ټکا دا هم لاسته راغل دی او دی وزن سره وړي دي. چارواکو هغه یو لسکلن ماشوم هم رسنیو ته وخود چې د خوږیاڼو ولسوالۍ په وډی سار سیمه کې د خپلو څارویو د څرولو پر مهال داعش وسلوالو د حکومت سره د همکارۍ په تور نیولی و، چې وروسته د ملي امنیت ځواکونو د داعش له منګلو را خلاص کړی. وډی سار کې مال پیولو د داعشانو ونیولم چې ته حکومت جاسوسي ته جاسوسۍ له راغلی بمبار دپاره ما تو زه جاسوس نه یم. زه تورې بوړه کې درې میاشتې مخکې بندي کوم، دوې ورځې تېر کړې کله کله ویلو مې غوړسل درې ځله مې سره کړی. تسلیم شوو داعش او د سولې له پروسې سره یو ځای شوي وسلوال وایي په تېرو کړنو پښیمانه دي او په خبره نور نه غواړي چې د دې نظام په خلاف وسله پورته کړي. دوه کاله مې د داعش سره فعالیت وکړ، خپلې ماشینه مې غاړې ته اچولې وکاوم او د هغه دوه مې ورېرونو یو زو ما او زه په هغې کار پښیمانه شوم. د دولت لمن پراخه ده کنه، موږ دولت ده پوه شوې، سړی چې ګلۍ راوخلي ببرې ونې ته تښتي، پښتو کې دا متل ده پوه شوې. دا د موږ هېواد ده او موږ نه په پاکستانیو غلطېږو نه په ایرانیو غلطېږو. مشران په پاکستان کې دي او مشران هم د هر څه پاکستان حمایه کېږي او مشران پاکستان کې پاکستان سر پوځیانو سره جمعه په جمعه باندې ګوري خپل ملاقات کوي. موږ دلته خپل وطن او خپل اتلانو سره په جنگ باندې اچولي، نو دا هغه ورځې نه دی خو چې ما دا سوچ وکړ بس راغلم خپل دغه سره ملي اتلان مو سره یو ځای. د ننګرهار ولایتي چارواکو د دوه بیلابیلو وسلوالو ډلو رسنیو ته د ښودلو پر مهال وویل چې د اچین ولسوالۍ باندر درې په بشپړ ډول د داعش وسلوالو پاکه کړی او هلته یې اوس ځواکونه سیمه ییزو پاڅون کوونکو ته په پوستو جوړولو بوخت دي او په خبرې سیمه په بشپړ ډول د وسلوالو لشتونه پاکه کړې ده.